این برنامه توسط مؤسسه دیدبان حقوق اساسی افغانستان با کمک مالی آکسفام نویب تهیه و نشر می‌گردد. سلام، دیدگاه برنامه خراغل است. که هم د تیر ویل سیز پلار کې افغان حکومت د پوهنې په برخه کې اوږد مزل و پایمای او په دې برخه کې ګڼې لاسته راوړنې هم لري، خو اوس هم ستونزې شته، لکه د مسلکي ښوونکو کمښت، امن چاپېریال، همداراز د ښوونځیو لپاره تعمیر او داسې نورې ستونزې. پر همدغه موضوع مو نن ګردایمیز جوړ کړی. زه سمی عزیزي او له ما سره په خپرونه کې میلمانه دي هر یو احمد فرید د پوهنې وزارت د رسنیو او عامه اړیکو مسؤول، او همداراز اسحاق اتمر د کابل پوهنتون پخوانی استاد، او کمال صدا د آزاد مبصرینو د ټولنې مشر. باز بلا تاسو خبرې ښاغلی خوی میلي، که څنګه چې مونږ په تېرو یوه لسو کلونو کې یوه لسیزه چې تېره شوه افغان حکومت رښتیا هم لاسته راوړنې لرلې کنیت له پلوه، اوس شاوخوا یو لس میلیونه څه د پاسه لس میلیونه ډېر ماشومان جذب شوي دي ښوونځي ته ځي، او دغه شمېره کال تر بله لوړېږي. او اوس هم ستونزې شته دي. ستاسو باور د دغو ستونزو لپاره، لکه زمونږ څنګه چې ما مخکې یادونه وکړه، د مسلکي ښوونکو کمښت ده، چې اوس هم په ځینې ښوونځیو کې هغه استادان درس ورکوي چې هغه خپله دولسم څخه فارغ شوي دي، او کیفیت اوس هم ډېر ټیټ ده، او دا څه حقیقت ده چې باید ومنل شي. ستاسو باور د دغه موضوع دپاره، د دغې ستونزې یا د دغې ننګونې لپاره څه خپرونې دي چې بالاخره په لنډ مهال کې د دغې ستونزې لپاره خپرونه وي، یا دغه حل لار پیدا شي دې ته؟ بسم الله الرحمن الرحیم. عزیز صاحب، زه تاسو ته او د میز ګډونوالو ته، ډاکټر صاحب ته او اتمر صاحب ته سلامونه وړاندې کوم. په دې کې هېڅ شک نشته چې د پوهنې وزارت په تېرو لسو کلونو کې ډېرې ښې لاسته راوړنې درلودې، چې دغه لاسته راوړنې ټول ولس ته محسوسې دي. موږ په تېرو لسو کلو کې 1.5 میلیونه شاګردان پوهنیز نظام ته جذب کړل. هر کال 1.6 میلیونه نوي شاګردان ورته جذبوو. 2,00,000 ښوونکي دي چې دلته درس ورکوي، چې 1.5% د دغو ټولو ښوونکو ښځینه ښوونکي تشکیلوي، او همدارنګه 1,03,000 ښوونکي موږ د رتوب او د نوي معاش د سیستم نه برخمن دي. په تېرو څلورو کلو کې موږ ټولو ښوونکو ته 80,000 نمرې ځمکې ویشلې دي. دا سږ کال موږ ورته 25,000 نمرې ځمکې په پلان کې لرو، چې هغه به موږ ورته وویشو په مرکز او ولایاتو کې. کیفیت ستونزې لري، کیفیت کې ډېرې ستونزې لري، دغه ستونزې لپاره څه خپرونې لري؟ ټول چوکاټ او لاسته راوړنې دي. په څنګ کې ورته موږ په هره برخه کې خاصه برنامه لرو، مثلا د ښوونکو د مسلکیتوب په برخه کې موږ په ټول هېواد کې 40 بابا دارالمعلمینو نن دي، چې او چې په دغو دارالمعلمینو کې ښوونکي دي، موږ هغه کېږي په حساب د ظرفیت لوړوالی ترلاسه کوي، او میتودیک ورکشاپونه نیسي، او د دونه فارغېږي. هر کال موږ د ژمنیو رخصتیو نه ډېره یوه ښه عظیمه استفاده کوو. په مرکز او ولایاتو کې موږ ښوونکو ته میتودیک ورکشاپونه دایروو، چې دا مستقیم تاثیر اچوي په د کیفیت په ښه والي باندې، چې موږ دغه شاګردان، موږ دغه استادان چې کله دغه ورکشاپونه ویني، سیمینارونه ویني، او د موږ 50% استادان اوس هغه دي مسلکي دي. مسلکي دا معناش دغه شاګردان، هغه استادان د 14 ټولګي نه خلاص دي او یا لیسانس دي. خود اسان دښنیم چې دغه مسلکي ښوونکي یوازې په مرکزونو کې دي، په لرو پرتو سیمو کې یا په نامنو سیمو کې یا په نورو ولایتونو کې، دا یوازې په مرکزونو باندې محدود پاتې شوي د مسلکي ښوونکي، یعنی چې هغه په دغه تنخواه چې تاسو ورکوئ هغه یو ولسوالۍ ته یو لرې ولایت ته نه ځي. بله، داسې ده. ولې موږ د دې لپاره یوه هم ډېره ښه منظمه برنامه لرو. موږ د لرې پرتو سیمو لپاره د مسلکي ښوونکو د ګمارلو یو ښه پروګرام لرو، چې موږ ښځو میړه که دا رقم استادان یعنی حاضر شي، خو مسلکي استادان وي لرې ولسوالۍ ته لاړ شي، ډېر لوړ معاش ورکوو، د 500 نه 1000 ډالرو دی ته معاش ورکوو. موږ دوه برنامې درلودې، چې یوه په روزګان کې وه، دا ازمایشي برنامې وې، ولې ډېره ښه نتیجه یې ورکړه، بله په پکتیکا کې وه. دواړو نه موږ دغه نتیجه ترلاسه کړه، چې موږ هلته مسلکي استادان د مرکز نه لاړل، هلته استخدام شول په پکتیکا او روزګان کې په لوړ معاش سره، او هلته موږ دوه درې مکتبونه نمونوي ونیول، تجربې په حساب ونیول، هغه هم تجربه کړل، ازمایش هم کړل په حساب، ډېره ښه نتیجه ورکړې. موږ دغه پروګرام یعنی جریان لري، ادامه لري. موږ به په لرې پرتو سیمو کې استادان چې د مرکز نه لاړ شي، یا د ولایاتو د مرکزو نه ولسوالیو لرې پرتو سیمو ته لاړ شي، په لوړ معاش استخداموو، او دغه ستونزه به په راتلونکي کې حل شي. مننه کوم. ده ښاغلی اتمر، ستاسو باور چې دا چې اوس افغانستان یا د افغانستان پوهنې وزارت زر کیفیت ته ورسیږي، او کیفیت باندې ډېر تمرکز وشي،
کومي لاندې حلاره یا کومي خبرونه دي چې کول شي د مزل لاند کړی مننه تاسو ته جناب قیبی صاحب ته او ډاکټر صاحب ساده ته خیر دی تاسو له دن کو ته سلام کوم د کی پیر زینی مننه سبا پوند په درې برخو کې د پونه وزارت باید هغه سکتوري برخه چې دی یا د پونه وزارت یا مثلا د علي زده وزارت دا د درې سکتوره په دوی توجه کې یو ډیر مهمه برخه ده چې هغه تعلیمي نصاب دی دوهم مهمه برخه ده چې د استادانو روزنه ده او دریم دغه لوجستیکي برخه ده چې کتاب دی مکتب دی مثلا څوکۍ دی او نور لوجستیکي شیان دي او دا که مونږ داسې توقع لرو چې افغانستان به ډیر ژر د هغه کیفیت خاوند چې کوم چې څلوېښت کاله مخکې په افغانستان کې هغه نظام و دا ډېر مشکله خبره ده ولې اغېزمنې لارې کومې ده چې ژر ورسېږي دغه یا مزل لنډ شي مزل داسې دی ګورئ دا اصطلاح د شګو مزل دی دا اسانه مزل هفته دی دا ډېر منابعو ته ضرورت لري پیسو ته ضرورت لري وخت ته ضرورت لري مونږ نشو کولی چې یا تاسو نشو کولی چې ډېر زر دا پروسه تر یو داسې قناعت بخونکي مرحلې ته ورسوئ یعنې دا ټول شیان په دې کې د خلکو همکاري په دې کې د بودیجې برابرېدل په دې کې هغه ظرفیتونه چې د ښوونې د خلکو ظرفیتونه وي دا ټول مهم دي زما په اند تاسو وګورئ که متوجه شوي یاستئ د یو کتاب د یو تعلیمي کتاب هغه د استهلاک دوره درې کاله دی که زه غلط شوی نه یم درې کاله په دې معنا دی چې دغه کتاب هر درې کالو کې باید تجدید شي یعنې په دې معنا چې د نصاب تعلیمي ګروپ مسلسل په نوي شیانو باندې باید فکر وکړي د شاګرد دپاره نوي شیان ورته ورکړي اوس که تاسې مثلا په طور د مثال وګورئ څلوېښت کاله مخکې د یو شاګرد ضرورتونه یو شی نن څلوېښت کاله وروسته د یو شاګرد ضرورتونه بل شی دي نړۍ د څلوېښت کاله را په دې خوا ډېر تغییر موندلی دی نوي معلومات راغلي دي په طور د مثال نوي پوهه راغلې ده په دې کې دغه پوهه ضرورت دی چې هر پنځه کاله یا هر درې کاله باید تجدید شي شاګرد ته ورکړل شي یعنې په نصاب کې ژور بدلون ژور بدلون او د یو نصاب داسې خو نه دی چې تاسې یو کتاب کې نصاب بدلوئ تاسې که دا ټول کتابونه راټول کړئ د اول صنفه تر دولسم صنفه پورې دا په سوونو کتابونه کېږي د دې ټول تجدید نظر کول د دې ټول اصلاح کول دا همغسې ظرفیت ته ضرورت لري او همغسې وخت هم ضرورت لري او همغسې کار ته هم ضرورت لري ډېر مهمه برخه په دې کې بیا هم د ښوونکي د روزنې برخه ده اوس که تاسې زمونږ ډېری استادان داسې دي چې دوی مسلکي دي یا تر یو حده پورې دوی مسلکي دي ما خپله لیدلی په دغه پرتو سیمو کې تاسې همته اوس وینئ چې هغه څوک چې مولوي صاحبان دي هغه څوک چې دیني زده کړه کړې هغه چا چې مثلا تر لسمه پورې ویلی د ضرورت پر بنیاد هغوی استخدام شوي دي یعنې هغه ډېر مسلکي نه دی زما یعنی تاسو مخکې اشاره وکړله چې باید پد نصاب که ژور بدلون رامیست چون که ایفیر بنده مثلا ما یواز اغیز که ولی چی دیگه دلت مسلکی خون که اینی فکر نکه وشی دابی بستون زیب دابی اول استون زیب دیگه مستون سر سنگ یواز مسلکی خون که اتا دی اوز که تاس نصاب بدلوی دی نصاب دی بدلی دول دی پار دی نیمی نصاب دی پار هر مسلکی خون که چی اغا دی پار دی روزن زررت دی اغا با دی اغا کتاب دی پار لارخود ولری اغا دی اغا کتاب دی پار د ټریننګ هغه د روزنې په برخه کې هغه لازم ټریننګ واخلي دغه ټول هغه شیان دي چې هم همزمان هم استاد باید ورسیږي همزمان نصاب طالبي باید ورسیږي همزمان د دې دپاره اوس تاسې په هر کال کې دغه د مکتب د زده کوونکو تعداد ډېریږي اوس مثلا لس نیم میلیونه دی دا دوه کاله وروسته پنځلس میلیونه ته رسیږي دغه نور ظرفیت ته هم ضرورت لري چې نوي استادان دې کې استخدام شي نوي نصاب تعلیمي په دې کې راشي نوي مکتبونه دې دپاره ایجاد شي نوي میز و چوکۍ دې دپاره واخیستل شي دغه ټول یعنې ډېر همزمانه باید په دوی باندې فکر وشي همزمانه دوی پر مخ ولاړ شي یعنې زما هدف په ټوله کې دا دی چې یوازې وزارت معارف د دې کار دپاره
مسئول باید اونه گلن شیزی دیده پارد خلق و همکاری ضرور ده مثلا ده مکتبون اولیات یا مثلا که کم شراغان ازه فکر کم چه شراغان لری ده پوه ده بزارت پود بله دقیقا چه دقا شراغان دیوشی که اولا چه خبلا دوی خبل ده مکتب ساتنه و کیر دقا دیر مشکل خبر ده چه زمانگ امنیتی زاکون هم ده مکتب ده دیدی مسئولیتی چه مکتب و ساتی دوی هم دی کتاب و ساتی هم دی شاگردان دی مکتب دی راتلو زمینه و ساتی یعنی دا یا همکاری تا ضرورت لی چه دی خلق و دی خوارا باید ناتر سرش منه نکر بادم خاقنه ساده ساس باور چه اوس افغانستان پا وسانه شرایطو که خلق دی پوهنی لبهیر سره څومره همکار دی او هغه مسولیتونه چې خلکو ته متوجه دي کورنۍ ته په کلیو بندو کلته وسلوال مخالفین هم فعالیت کوي یا په ځینو سیمو کې انداز شوي چې ښوونځي تړل شوي دي ښوونکي وژل شوي دي دلته د خلکو همکاري تر څومره محسوسه ده او څومره خپل مسولیت څخه راوتې دي بسم الله الرحمن الرحیم عزیز صاحب تاسو ته فرید صاحب ته استاد ته او قدرمنو لیدونکو ته احترامات السلام علیکم خدای دې وکړي چې په افغانستان کې امن سوله او د علم رڼا هر کور کور ته ورسیږي عزیز صاحب د افغانستان د ښوونې او روزنې وزارت د سیاتمې وزارت او د اطلاعات و کلتور وزارت هغه وزارتونه دي چې په دې 12 کلن بهیر کې خورا ډېرې لاسته راوړنې درلودلې دي او ښه په بریالیتوب سره روان دي خلکو هلق علاقه مندي نو د پوهنې وزارت سره که نه دا د پوهنې وزارت هڅې وي چې وکولی دواړه اړخونه وو خلکو ته موقع جوړه شوه شخصي پوهنتونونه شخصي ښوونځی او خلک له نورو هیوادونو نه راغلل خلکو سره دا مفکوره وه چې باید بېله علمه بل څه نشته ده د دې تر څنګ وزارت یو څه وکړل ښوونځي جوړ کړل هغې ته یې کتابونه چاپ کړل ستونزو باندې درته رځم او خلک یې تشویق کړل تبلیغ یې وکړی د اسلام له نظره او د ضرورت له نظره خلکو وویل چې رښتیا هم چې هل یستوي الذي یعلمون والذین لا یعلمون آیا برابر دی هغه کسان چې علم لري له هغو کسانو سره چې علم نه لري نه د اسلام له نگاهنه خلک دې ته متوجه شول همداسې سیک نالج از ټو بی چاینا وایي تعلیم حاصل کوي که په چین کې وي هم ګورئ دا اسلامي اړخونه دي نو په دې اساس خلکو علم ته خورا ډېره ورمخه کړه خلک په تعلیمو کې شول ښوونځیو کې داخل شول جینکۍ لاړې دلته یوه خبره مونږ خورا ډېر دروند هرکلی کوو د وزارت معارف خو په شخصي ښوونځیو ته جوازونه ورکړل په سلګونو شخصي ښوونځی دي خو اوس د ټولو ښېګڼو سراسره اوس درته رځم څو مهمو ټکو ته یو خپلې پوښتنې ته راوګرځو چې مسؤلیتونه افغانانو په کلیو بانډو کې کورنۍ ته څومره مسؤلیت څخه راوتې دي یعنی پوهنې له بهیر سره مرسته کړې ده ښوونځي ساتلی دي او دلته ماشومان هڅولي لورګان ته اجازه ورکړې ده او دلته تبلیغ کړی ده پهکلو دا په ښارونو کې دي په ښارونو کې جینکۍ درومي مکتبونو ته او الوکان درومي خو په لرو پرتو سیمو کې معارف وزارت په دې کې پاتې راغلی ده هغه ناوړه کلتور چې د افغانستان د قوانینو سره په ټکر کې دی او د اسلام سره په ټکر کې فکر کوي دا مسؤلیت د پوهنې وزارت دی چې د بدو عناناتو پر ځای مبارزه وکړي خلک مسؤلیت ته چې خپل خلک ډېر کوو با توپیر په دې کې پوهنې وزارت پاتې راغلی دی هغه ناوړه کلتورونه چې په کلو بندو کې شته هغوی ته یې د پای ټکی نه دی کېښودلی ما ته یاد دی ما د دې ښوونې وزارت نه څو سندونه یوړل خپل خوست ولایت ته ما ورته ویل چې دلته دوه درې د جینکیو ښوونځي جوړوو یو په درکوټیو کې بل اسماعیل خیلو مندوزی ولسوالۍ کې بل هم په ورغه کلي کې همدغې معارف ریاست هغې سره مخالفت وښودلو خا معارف ریاسته چې تا سره عوام کومک کوي جینکیو ته ښوونځي جوړوي ته خو یې شل ځله وکړه که نه هغو کسانو یې خلکو ته بنۍ جوړولې ولاکه ښوونځي جوړ کړي اوس پریم پاتې ولا پاتې وي مان اسناد هېر شول که نه درته راوړل یعنې خلک غواړي چې خپل جینکۍ ښوونځي ته ورسي په ډېر پوهنې وزارت کې داسې کسان شته خاصتا په ولایتونو کې چې هغه نه غواړي بله مهمه خبره ده چې دلته په دولسم سیم کې یو شاګرد درس ورکوي په هغه په اووم اتم نم سیم کې استاد دی ګورئ په کوم قانون کې راغلی دی بله مهمه خبره دا چې دوی ته کتابونه په سمه توګه نه دي رسېدلي آیا معارف وزارت که تاسو رښتیا هم قوي پالیسي لرئ دا د کلس بندي دي شي ګورئ اوس دا خو د معارف وزارت باید په خپلو کړنو کې تغییر راولي اتلس مضمونونه ته په اتم نم صنف کې وایه
پکم جهان کی ویل کیږي دلته د ساينس په هنځي غټو هغه مکتب زیا از جداشي د پولیسو د پاره د جداشي د انجینرۍ د پاره د جداشي په نورو اړخونو کې د جداشي ز ډاکټر یما یعنی په افغانستان کې د زمينه برابر ده چې د ترشته بندي شي کوونځي وزارت دند د لکه په نورو هیوتونو ته په هنه وزارت چې د اقل د ټو پورا مسلکی خون کې ونه لري ته فکر کوي چې د کول شي لا دوه لا اتم نه نه هم نه ورسته بعد ټول رشته بندي شي ولسو کلونو کې ولي ونه لري خا جنګ موږ په زمونږ تاسو وطن کې نوړه کلټورونه دی وای چې پلانکای جنکای ته نارینه درس وای اغه نه ورلګي خزي میرمنې ولي ونه رزل شوی یوازې په خرونو کې انسانانو وسیږي یوازې په خرونو خلق دی توارش نور لرو پرتو ولس ولایو ته دیوانی سورم ولاکه دوی ته پیدا کیږي چې دیوانی سوری ته دوی درس وایي ولاکه دی دیوان سورم دوی لري زکه چاغه یو منزل وړه وړه کورونه دی ایغه تم ولاکه یاد کمبرو سیرو ته ورته تختې د کمبر د خوڑ کی سبقونه وایي یا په بل ځای کې چې باران وی باد وی چې سخت ګرمي وی مشومان درس نه وایي آیا انسانان یوازې په خرونو کې دی نه ګوره کمعرف وزارت خپل پالیسۍ کې تغییر راولي خپل سیاسي پالیسۍ کې د خرونو خلک اسی هم اسلامي اغه خلکو ته ډیره توجه کول پکاروي چې اغه لري پروتو سیمو ولې خغلی فرید ولې چې مونږ خبرونه لري ځنی ولسوالۍ ته یو یادونه وکړه چې مونږ په لوړ ماشوم تن پغان باندې تل مونږ خو مسلکی خون کې استولې د خبرونه دوام ما دا خو ډیر تکړه ځوان دی محور ورسپانه کې هم کار کوي په نورو کې هم تکړه دی خو دا خو دی خو ارڅ نشي کولای کنه زب دغه ته وایم چې په کوم تل پکتیکا لاړشه پکتیکا بیرمل ولسوالۍ ته لاړشه ته دی خوس ګربز ولسوالۍ ته لاړ شه شاګردان په کوم ځای کې من خغلی د خغله بل قیمې څخه پټو ولسو بجو ورشه ته به د سرو سرو جمو ولا لوکان وینه هغه ته وای چې بچي کوم ځای نه راغلي اوب د پولی نه اخو نه ور واوړي کچری رښتیا معرفت سم کار شوی و د پولی نه اغه اړ نه به د خوا تر تلله کنوری څوک نه پیژني به سی واده خلک اغه استری جمعې وګوري چې اغه درس چیرته وای ته مننه خغلی سادات کوله قایمی صاحب ستاسو باور لکه خغلی سادات صاحب چې اشاره وکړه چې د پوهنې وزارت ډیری یا د چوپړونو ډیره برخه په مرکزونو باندې متمرکز ده په لرو ولسوالیو کې په لرو پرتو سیمو کې چې هلته خلک له مرکز خلر دي له پوهنې سره هم دومره واټن لري او علاقه لري لکه خغلی سادات صاحب چې مخکې اشاره وکړه چې خلک علاقه لري خوونځي ته ودوی ول چې مونږ جونې لیګ خوونځي ولې اجازه ورنکړل چې خوانځي جوړې د جون لپاره ولې انډول په پام کې نیول کیږي دلته په ټول هیواد کې وګورئ د شاګردانو جذبول د پوهنې وزارت لاسته راوړل نه ده خو د خلکو همکاري مستقیمه د سره رابطه لري خلک دي چې خپل شاګردان تشویق کوي جونې دي چې هغه هلکان دي چې تر څو لاړ شي خوانځي ته د پوهنې د کیفیت په وړوالي کې درې مهم عناصر دي چې هغه کتاب دی معلم دی او مسؤل چاپریال دی کنه موږ په مسؤل چاپریال یا په خوانځي باندې چې موږ شپږ زره خوانځي لرو نیم د دونه زیات تقریبا هغه لري تعمیرونه لري یعنی مسؤل چاپریال لري د ښوونکو په برخه کې موږ مختلفې برنامې لرو تر څو د ښوونکو موږ ظرفیت لوړ کړو او هغه مخکې چې ما درته ویلی چې لرو اپرتو سیمو ته دغه برنامه جریان لري چې موږ به لرو اپرتو سیمو ته مسلکي ښوونکي د لوړ ولې دغه لس کلونه دولس کلونه تیر شول یعنې فکر نه کوئ چې دا یو ښه فرصت و چې کولی شوی د لس کلو کې موږ یو بلان ساتلی وای د انډول ساتنه دپاره بعضې ډېر داسې سازمان په کابل کې پیدا کېږي کغه نر دي کغه خځې دي یعنی ولر پرتو ولسوالۍ ته سیمو ته د جنگ په حساب د نامنې په حساب زړه نه کوي د یو ته ځای نه لري ولې حلاله بل اخره پیدا شي ته ډېره پوري موږ مثلا په والا کې دا غنه د لوډن امکانات موږ سره نه وو چې موږ لوړ مش دی ته ورکو چې د لوړ شي په لره یو پرتو سیمو کې هغه وکړ په حساب مالي می وکړ استخدام شالته و چې څه امکانات دا برابر شي ودي موږ یعنی یو برنامه ورته لرو پروګرام ورته لرو لور پرتو سیمه ته بدا استادان موږ هغه کو ولي کو حساب او په ټوله کې د دولت د بودیجې چې وزارت معرف ته ورکوي دا کومه بودیجې نه ده دومره بودیجې نه ده د دولت بودیجې په ټوله کې باید وزارت ته ډیره ورکړي شي تر څو موږ کومي برنامې چې لرو د لوړې بودیجې په اساس موږ هغه طرح تدبیر کو پر پرتو سیمه کې موږ قوي استادان یعنی هغه استادان چې هغه مسلکي وي استخدام کو تر څو دغه ستونزه موږ د منځه یوسو یعنی په لوړې پرتو سیمه کې موږ د زمينه برابر کو چې موږ شاګردان د نننی اثر سره ورزو چې هغه په یعنی هم په اسلامي روحیه هم په وطني روحیه هم د نننی اثر د ساینس او ټکنالوژي سره هم نو
د سمپل وزارت یو بل څه چې مونږ هر کله چې تلته میز نیولای د پوهنې په برخه کې ولې دا وړاندیزونه ډیر وو چې دلته باید رشته بندي شي په نصاب کې باید جوړ بدلون راشي ځکه چې اوس نړۍ بل څه وایي مونږ کمپیوټر ته لاسرسی نه لرو په ډېر مکتب کې او انټرنیټ نه لرو او داسې نور کتابخانې داسې مسایلو کې چې وکولی شي له اوسني عصر سره دی مطابقت ولري دلته د پوهنې وزارت ولې دلته د نصاب په برخه کې هغه وړاندیزونه چې خلک لري مدني ټولنې لري چې باید رشته بندي شي دې ته ولې پاملرنه نه کیږي ستونزه چیرته ده وروسته د دې به په دې کار وشي هغه شاګردان چې د نم سیم نه پارېږي هغوی به د خپل علاقه او ذوق په حساب یعنی هغه کټګوري به شي رشته وار به شي لکه نور نړۍ کې چې دي تر اوسه پورې یعنی موږ عمومي چوکاټ عمومي تعلیمات موږ مخته بدلل وروسته د نوې برنامه یعنی خپرونه شته چې بالاخره دلته رشته بندي شي که به امتحان حاصل کیږي او شاګردان به منظم خپل رشته ته دا څه وخت راتلون کی یعنی کال بل کال تر اوسه پر موږ عمومي تعلیمات باندې ډېر کار وکړو چې دا الله سره وړاندې دي چې هم تاسو هم ټول هوادوال ان شاء الله دونه سترګې نشي یعنی باندې څون باور دلته د پوهنې وزارت د ورته لري چې لدغه څه چې مخکې ولې چې په تخنیکی ستونزه ده یو تخنیکی ستونزه ده چې فقط موږ چې کله رشته وار شاګردان تقسیم وو ډېر پر موږ باید خون کې ولرو یعنی دو کالونه کې یعنی باور مند شي چې تاسو ستونزه دکې یعنی تشه دکې بده چې موږ د تخنیکی منیت نه چې کوم استادان پرېږي کوم شاګردان پرېږي چې تاسو د استادان د ټول سم نه پرېږي کنه تخنیکی سټونه کله چې دا پرېږي شي موږ د ظرفیت ان شاء الله ورځ په ورځ د ښه کېدو پال کې دی نو موږ به په ډېر وختونو کې د نم سم نه شاګردان رشته ورکو چې هر څلای بخپله رشته تعقیب وي لکه په نور نه لکه کله چې موږ دا کار وکړو بیا په کنکور کې د ستونزه نه وي هر څلای بخپله مستقیم خپل رشته تللی وي څوک به چې په اجتماعي علوم کې وي یا اجتماعي علوم ته تللی وي څوک چې په ساینسي کې وي هغه ته تللی وي یو شی بل بعد یاد ونه باسو هغه د دې چې دغه د کیفیت په لوړول کې مو درته ویل چې درې عنصر دي کتاب دی بس اون چاپریال دی او خون کې دي په خون کې کې د لوړو زده کړو وزارت هم یو څه مسولیت لري په نور نړۍ کې هغه شاګردان چې ډېر لوړې نمرې په کنکور کې اخلي هغه د تعلیم تربیه خوندې ته معرفي کوي دلته برعکس د موضوع هغه شاګردان چې لوړې نمرې اخلي هغه انجینرۍ زراعت او ولی موضوع د مطرح ده چې هر څوک باید خپل علاقه سره خپل علاقه سره سم خپل پانځه انتخاب کړي یا زده کړو ته دوام ورکړي دا خو بیا جبري شو لکه اوس چې ده جبري نه ده یعنی دا تغییر باید آلتر شي په لوړ لوړ زده کړو ولی په هغه وزارت دا زمينه برابر کړي نه نه په هغه وزارت ګوره چې څوک چې فارغيږي هغه لا باندې دې سره وي مو د وخت ته وي چې دا د جبري مشکل دی په ټوله کې باید نظام د افغانستان نظام یا د افغانستان حکومت باید د پوهنې وزارت ته د هم نور ډېر لوړ بودیجه ورکړي لوړ امکانات ورکړي تر څو چې موږ له لوړ مش چاته ورنکو معلم ته مش ورنکي کور ورته جوړ نه وي د تعمیر مشکل حل نه وي د سفنو مشکل د معلم حل نه وي لوړ مش ونخلي د تقاعد مشکل حل نه وي یعنی به د شکه دغه تغییر استاد شي مسلکي خون کې فارغوي هر ورځ شمیرې لوړيږي د دغه خلکو لپاره څومره اسانتیاو پام کې نیولې څومره مادي او مانوي امکانات دي چې ولا وکول شي علاقمندي پیدا کړي هر څوک چې له دوه لسم څخه فارغي کې لوړې نمرې لري هغه وغوړي چې خون کې شي یعنی موږ د خون کې لپاره مختلفه برنامه لرو دمد توي زمکه ورته وی شو یعنی د خپل یواز برنامه ده کامل نه نه عملا شروع ده رتوب ماشات کی موږ یو لک دریا بیا زره استادان مثلا رتوب ماشکل دای والا سره ورنه ده بلر پرتو سیم کی مو پلوړ ماش استادان وګ مرال ده بلل سره ورنه ده همدارنګ د په داخله خدمت کی مثلا میتودیک ورک شاپونه دی ویني ده بلر سره ورنه ده په ماش کی تغیرات راغلی دی ورک شاپونه ویني ده دغه ټول غل سره ورنه دي نور مکتبونه جوړ شوی وسایل ورته جوړ شوی چیرته چې باخت لاله ده هر مکتب کی تقریبا کمپیوټر شته لابراتوار شته مرکز کی داستون زکامه ده موږ اوس په کابل کې فیصد وای چې موږ څومره خوندې پر کمپیوټر او انټرنیټ باندې سمبال دی او کول شي له خلک له یا په مرکز کې اکثریت په مرکز کې تقریبا اکثریت ولی په وسایل په لور پر توسم کې چې باخت نشته د وسایل سنځه به مننه کولم یو لنډه د مخلو بحث مو دوام لري ملتیا مو کړی بیر سره کړو هم خرغلس خغلی اتمر د پوهنې د کیفیت د لوړیدو لپاره بحث وشو خغلی ساده صاحب هم وړاندیزون درته چې رشته بندي وشو خغلی قیمی سویل چې تخبرونه شته دی بل اخره د تر څنګ نور کومې د حلاري دي چې وکول شي کومې کولان کوم وړاندیزونه چې ډیر اغیزناک دي او د کیفیت لوړیدو سره مرسته کول شي سربیره چې رشته بندي شي خو مسلکي خون کې ولر نور څه دی په افغاني ټولنه کې په دغه اوسنۍ شرایطو کې چې امکان پذیر دی خو وختونه کې هم دغه سی وو د اتم سنف کنکور به د اتم سنف به
تقسیم بندی که در ساینس و ریاضی و به اجتماعات و خب هر صورت زده یعنی استراتیجی نده پونه در وزارت خبر نیم لیکن بیاو بلشی بانده زخوارم چه تمرکز و کماخا در سواد زرخ برخه دهیم که تاسی داغ توقع لاری چه استاسی پوهانا برمخو لارشی که تاسی داغ توقع لاری چه استاسی سیاحت آب مختلف لارشی که فرهنگ مختلف لارشی بونگا بعد بدغه سکتور که دیر کار کنید سی واس زخمی با سکتور کی متاسفانه وست با افغانستان که تقریبا اتیافی سد از من خلق بیسی واده دی او سره دیده چه دا سی واس زخمی برخه دیر دی پخوانا فعال و سابقه رژیمون او سن فعالیت لری؟ او سن فعالیت لری یا بویدیت لری لیکن تروس پوری ترکه وزای پر چباوری دلی دی دی بودیجی دی نشتون سرابخ دی او شل بیلون دالارا دی او طول افغانستان چه ها کمانگا دیرش بیلون اونیسو باقا که شل بیلون بیسیوا درمیستو دا شل بیلون ایت شیره دی زدست فکر کام که تاسه واری که پر بخو لارشی یا جامعه واری پر بخو لارشی اون اول در سواد پر برخه که دوی باید توجه کی در سواد زکر دغس یا برخه دهی چه طول ولس یا زمان طوله نه اغتا ضرورت ندی یا بودی برخه که نه دولت کم گام پرته کرده او زفر کر کم چه دی پوان وزارت خطر یا حدا پوری محضور بودی ده چه پیسی چاورتری دی بر کرده زما اولاندیز دولت داده چه دوی بده برخه که باید سرمایه گذاری کرده وی اول بده تیر و دولست کلونو که یو قوی سرمایه گذاری کرده وی لکه پا نورو گوانده ایو آدونو که بده برخه که دیر هر چوک مجبور ده زدست فکر کام چه دست یو لکه دی اسکری دی مکلافیت دوره دغس یو دوره باید خلکو تا معرفی چه دوی باید سواز دکلی استاس زمان گواندی ایران رو گوری دوی دست شل کالا مخی یا دیرش کالا مخی دوی اغا دست واد کچال تم تیتوا لیکن دوی دست پای دانش بونیم یا شای جور کل کد اسکار رو خوندی چو دوی بطلل بودی کلیو که بودی بیسی واد و خلق بگردی دل و دوی تبای درس و دوار کول دست واد بپیز دکاو کلا چه تاس سواز دکی اول سواز دکی دی نور دی دوی پوهاوی پرتکی گی و نور دغا نوی فرهنگونا یا اصطلاح نوی پوها دوی زدکی یا غد پارا باده کی گی و افغانستان که دغا تمدنون و یا دغا کلتورون جغره دم دغا اوس سدست فکر کام دغا اوسانه جغره هم چرا وارن دا دی کلی دی کلچر و دی خار دی کلچر ترمنزی و جغره دا چا دی کلی کلچر دغا پیشرفتونه یا دغا لاستراورنه نمانی او دی پرزد توپاکی را خیسته نو دیده دی منزولو لده پارا دیر خلارا خوی لارا او واقود لارا دی سواز زکر لارا دی چه بنگا طول اولستا داورو خیو چه دوی باسوادی چه کل دوی باسوادی چون دوی قرآن شریف نستایشی دوی دی اسلام نخبر داشت که ولیشی دوی تلویزیون منی دوی پا اسطلاح نوی کتاب منی دوی پا اسطلاح دقیقی پر مختګونه منلشی او کوم چې سواد دوستانه یعنی په ټوله کې وایي چې د پرمختګ دی ټولنې د هیواد پرمختګ دی په هنه وزارت سره دی یعنی هغه کلی لغه سره کوم چې هغه یو کلی د سواد دی یو کلی د سواد دی چې هغه په هنه وزارت مسؤلیت دی چې هغه د په هنه وزارت په لاس کې دی او دولت به دغه امکانات د پوهنې وزارت ته تر اوسه ورکړی وای یا که د پوهنې وزارت نه وباسي که بل وزارت ورته جوړي زما په اند باید دې ته دومره ډېر امکانات ورکړل شي چې د سواد زده کړه زمونږ د هر شي نه ډېر مهم دی چې په هغه کې اوس لکه چې مخکې ما تاسو ته ویلي دغه مشکلات چې زمونږ په ټولنه کې رامنځته شوي دي دغه تاسې که دغه د افغانستان تاریخ ته وګورئ د امان الله خان نه زاد د بېسواد کسانو د خوانه تهدید شو تر دې اوسه پورې هم دغه بریاوې دغه لاسته راوړنې دغه کسانو د خوانه تهدیدېږي چې هغوی سواد مننه کورونا ښاغلی ساده ساز باور په دغه څه چې ښاغلي اتمر صاحب اشاره ورته وکړه چې د یو هیواد رښتیا هم چې د یو هیواد یوه ټولنې د پرمختګ کلي د خلکو له خلکو سره د هغه باید زده کړو که پوهنې وزارت مسؤلیت په دې برخه کې چې باید کار وکړي فعالیت وکړي تیر یولس کلونه یا دولس کلونه یا لسیزه تېره شوه د پوهنې وزارت مسؤلیتونه څومره رتې راوتی ده او دولت څومره پاملرنه کړې چې بالاخره چې د افغانستان ستونزه
پوهنې وزارت سره ده او پوهنې وزارت مسؤلیت ده او څومره دغه نهاد ته تر اوسه پاملرنه شوې ده او ډېر جدي کار شوی ده. عزیزي صاحب، زه یوه پالیسي لرم چې سم کار ته سب وایم په غلطو ته خلکو ته وایي چې دا غلط دی. بلکل چیرته چې تعلیم وي به هغه هیواد پرمختګ کوي، هلته د یو بل حقوق پیژندل کیږي، هغه هیواد کې جنګونه نه وي، هغه هیواد کې مینه محبت وي. ځکه خو دی زموږ ستاسو سپیڅلي دین کې راغلی دی چې علم په خزینه او نارینه باندې فرض دی. ما تاسو وړاندې ته د آیتونه وویل، حدیثونه مې درته وویل. حکومت دلته ډیر څه کړي دي. ګورئ، دوی لمریز کمپیوټرونه وویشل په زده کوونکو باندې، خورا نوې خبره وه په جهاني سوي اثره. همداشان اوس یې په موبایل کې د زده کړو پروګرام هم ښځینو خلکو ته پیل کړی دی. د دې تر څنګ چټکې زده کړې چې هغه کوم کسان ما کتلی دي او تر ډېرې رښتیا هم چټکې زده کړې کړي دي. د څو کلونو درس یې په څو میاشتو کې ویلی دی. رزم بیا یو ځنه نیمګړتیاوو ته چې ټول سې وتم نه شي، په دې خاطر چې د وطن کې به اصلاح راغلی وي. ګورئ، په مورنۍ ژبه زده کړې په اکثرو سیمو کې نشته دی. انګلیش چې انټرنیشنل لنګویج دی، ډېره مهمه ده په هر کتاب کې، په هر ځای کې، دلته په نړۍ کې. آیا انګلیش له څوم صنف نه دوی شروع کوي؟ د دې تر څنګ اوس دولسم صنف نه زه درته راولم څو هلکان، ولاکه د خپل نیکه نوم لیکلی شي. ګورئ څومره د سواد کچه رټیټه. یوازې دا خو نه دی که نه چې لس میلیونه او لس نیم میلیونه ښوونځیو ته ولیږه، خو هغې نه خو به هم څه راوړي که نه. د دې تر څنګ ګورئ، په دې ښوونځیو کې سیری علمي شته دی، د دې تر څنګ ذهني ازموینې شته دی. آیا تعلیم و تربیه د وزارت نوم دی؟ تعلیم و تربیه په هر کتاب لیکلی دی چې تعلیم و تربیه. تراشه د دوی تربیه ته وګوره، د دغو زده کوونکو تربیه ته ښوونځیو ته چکوګان وري، دوی توپنچې وري، په خپلو استادانو باندې بدمشي کوي. ګورئ، کورنۍ ته درته دا د کورنۍ دنده، موږ تاسو په معرف دنده غږیږو. ګورئ، د دې تر څنګ همدغه شاګردان اوس موږ تاسو د سړک ته ووځو. بېادبي ده، ډېره معافي د دې دپاره چې اصلاح رامنځته شوې وي. شاګرد، ستا د سپي سره څه زید دی؟ چېرته چې سپای وویني وروره په کاڼو به یې ولي، چېرته چې سپینګیری وویني په هغې پورې به خاندي. تر لاړشه لرې پرتو سیمو ته، د ښار خلک خو ښه دي، ماشومان شاګردان چې مشر پرې ورشي سلام ورته وکړي، هلته د سلام تربیه ولې نه ورښیي؟ یوازې د مور او پلار دنده ده؟ د شاګرد خو ډېر له استاد سره وي که نه. د دې تر څنګ ګورئ، د استادانو ستونزې. استادانو ته ښوونځي ورکړل شوي دي، کورونه ورکړل شوي دي. استادانو ته تنخواوې په هغسې تنخوا چې باید یو استاد یې ولري، استاد ته ورکړل شوې ده. لکه څنګه چې یو شاګرد کورنۍ وظیفه لري، همداسې یو استاد هم کورنۍ وظیفه باید اجرا کړي. ښوونځي ته چې راځي باید یوه تیاري سره راشي، او هغه پوښتنې چې شاګرد سره ورسره دي باید ټولې ترې وکړي. ته لاړ شه ښوونځیو ته، مدیر صاحب ته وګوره، مدیر صاحب چیرته ناست دی؟ ته د معرف رئیس صاحب وګوره، ته ورته وایي چې پلانکۍ ښوونځي نه دي کله لیدنه کړې ده. ګورئ، استادان هلته لاړ شي، ټوله ورځ په هلته په اداره کې کیسې کوي، چایونه خوري. ګورئ، د ضعف مدیریت موجود دی. آیا استاذه، تاسو هغه لکه څنګه چې شاګرد کورنۍ وظیفه لري، هلته تیاری نیسي سبا ورځې دپاره، تاسو هغه تیاری نیولی دی؟ تاسو راشئ ما ته په یوه ښوونځي کې، په ډېرو ښوونځیو کې شته، خو په ډېرو ښوونځیو کې د لابراتوار یا د عملي کار، د فزیک، د میتمه، د ریاضۍ، د نورو کتابونو دپاره عملي مواد شته دي، لابراتوار شته دي، که یوازې بس نقطه سره خط، نقطه سره خط؟ ګورئ، داسې خو نه کیږي. د دې تر څنګ د خلکو زړونه په دې مات دي چې د وکیل صاحب ځای ورور، د چارواکي ځای ورور، د ملک صاحب ځای ورور، هغه ښې نمرې اخلي، هغه په برسونو باندې خرج ته درومي. زما غریب بچی، غریبه لور مې تباه و برباد ده، هغه د برس حق نه لري. حال دا چې د نورو نه به تکړه وي او نورو نه به استعداد لري، یوازې بس دغه مشران دي، دغه زنه خاینان مشران، یا زنه وکیلان صاحبان چې په رشوت یا په بډو رشوتونو په درغلیو رغلي دي دوی، یا یوازې هغه قومي مشران دي چې په داوو دپاره هوټلونو ته ځي، د هغوی زمن به موږ ته په برسونو باندې ځي، هغوی زمن به اول نمره کیږي، زما د غریب زوی به همداسې پاتې وي؟ نه، دا موږ د معرف وزارت سره نه منو. ګورئ، که دوی نشي کولی، نه یې پیسا مصرفیږي، نه یې کیسه مصرفیږي. هر ورځ دا ورکشاپونه دي، زموږ استادان مدیران د کابل ته روان وي چې نن په دې اړه ورکشاپ دی، په دې اړه.
په نورو هیوادونو کې شاګردان الته کمیټې لري، د سرندوی کمیټې استاد ورته وایي کڅو داسې کمیټې لري، هغه دلته په د خوانځیو کې یا کمیټې شتانه کوي، هغه ډېری کمزوري دي، شاګردان په دیوالونو باندې ټوپونه اچوي. ګورئ دا هغه خبرې دي چې باید معرف وزارت جدي جدي پاملرنه ورته وکړي. که داسې نه وي نو مونږ به داسې شاګردان درلودلې وي لکه ما چې درته وښودل چې د خپل نیکه نوم ولاکه لیکلی شي. دلته که تعلیم ضرور دی، تربیه هم ورسره اړینه ده. آیا دغو استادانو نه زه پوښتنه کوم چې تاسو د کورنیو پروګرام پیل کړی دی، تاسو اوس د شاګرد چې څو ورځې غیر حاضر شوی دی تاسو هغې کور ته خط لیږلی دی، د هغې پلار مور راوستلی دی؟ دلته اوس د شخصي ښوونځي چې دي دا یو شمېر دغو دغه کار پیل کړی دی، په دې کې نیمګړتیا شته، خو دا کار کوي چې شاګرد پلار ته تره ته یې د کورنۍ سرپرست ته یې خط ورولیږي یا ټلیفون ورته وکړي چې راشئ. تاسو اوس وګورئ د لرو پرتو ولایتونو ته درته ځم چې ما ته د لسو شاګردانو ساده د سلو چې مبالغه ونه شي، د سلو شاګردانو د ټلیفون نمرې دې ما ته وښیي چې په اداره کې پرتې وي. حال دا چې اداره باید د شاګرد ادرس معلوم کړي، کور یې ورمعلوم وي، ټلیفون اوس خو ټلیفونونه دي، ټلیفونو شمېره یې ورمعلومه وي. نورې آیا معرف وزارت تاسو د اسلام له نگاهنه چې تعلیم فرض دی په هر چا په لرو پرتو سیمو کې موږ څه کړي دي؟ که یوازې د بلډینګونه ما ته په ښار کې جوړېږي، پرتو سیمو کې ښوونځي ولې نه جوړېږي؟ ولې به شاګردان د ونې لاندې درسونه وایي؟ ولې به شاګردان چې باران وي ښوونځی ته نه ځي؟ مننه خیمی صاحب. یو څه چې نظارت مسأله وه، ښاغلي صدا صاحب اشاره ورته وکړه، تفتیش چې په ځینو ښوونځیو کې وایي چې لابراتوار شته ده، انټرنیټ کلب انټرنیټ شته ده او دلته کمپیوټر شته ده، ولې هغه کسان چې باید زده کړې ورکړي دي یعنی ښوونکي وي هغه نه استفاده کیږي، یعنی په یو ډول داسې پاتې شوي دي، نه استفاده نه ترې کیږي؟ دغه نظارت پروسه ولې پیاوړې نه ده؟ ولې تفتیش ریاست ډېر فعاله نه ده؟ ټول تعلیمي نظام 14000 ښوونځي لري، 250 تعلیمي تخنیکي مکتبونه لري، 14000 شوراګان هم دته جوړ کړي دي. شوراګانو هدف دغه دی چې د مکتب نه باید نظارت وکړي. شوراګان څوک دي؟ شوراګان د همدغو شاګردانو والدین دي، مور او پلار دي. مختلفې کمیټې په مکتبو کې شتون لري چې مثلا د سرسبزۍ کمیټه ده یا د مکتب یا د ښوونځي د سمسورتیا کمیټه ده. نظارت برخه ده چې هرګز مثلا شاګردان هغه کېږي تلاشي کېږي لاینې درېږي وزارت لخوا تفتیش شده مسئله ده، مثلا تفتیش وزارت هم نوټرینګ استادان وزارت شاید ډاکټر صاحب چې دا هغه وکړه اشاره ورته وکړه په بعض مکتبو کې شاید مشکل وي، ولی کله چې موږ دې ته راځو چې موږ وایو چې وزارت تعلیم و تربیه، یعنی تعلیم بخش د وزارت مکلفیت دی او د تربیه بخش هم د وزارت هم د والدینو د فامیل مسئولیت شریک دی. یو شاګرد موږ سره د دوه یا درې ساعتو لپاره وي، څلور ساعته د مور پلار سره وي کنه. هغه شاګردان چې کورنۍ بیسې قوي وي، یعنی تعلیم تربیه کورنۍ ښه وي، اساسي ښه وي، هغه په مکتب کې هیڅ نوع مشکل نه پېښوي، بیرون هم هیڅ نوع مشکل نه پېښوي، بر علاوه چې مشکل نه پېښوي ممید واقع کېږي ټولنې ته. هغه کورنۍ چې په ملي بیسې خام وي، مشر کشر کې معلوم نه وي، نو هغه هم په ښوونځی کې زموږ ادارې ته ستونزه ده، هم مکتب ته ستونزه ده، او هم په بیرون په جامعه کې ستونزه ده. ولې انشاءالله په ټوله کې زموږ نظارت جریان لري او د بهبود لپاره، د نظارت د بهبود لپاره کومه مشخصه خبرونه په وزارتونه وزارت شې دغه برخه پیاوړې ترڅو چې ښوونځي چې ښوونځي ته هغه نه پوښتنه وشي تاسو داس ورکړی او نن دې څه وکړل او سبا د لپاره څه کوي څونه ملګي لري؟ بستر ریاست ورته ده په وزارت کې او په ولایتو کې، په هر ریاست کې تقریبا څو حضور لري چې دغه هم د مرکز نه ورځي، هم دغه نه د ولایت نه ورځي. ښوونځي مختلف په وختو کې مانیټورینګ کېږي، ارزیابي کېږي، د استادانو پلانونه ارزیابي کېږي، د مدیریت په اړه د تل هغه کېږي، لارښوونې کېږي، د شاګردانو څخه کتل کېږي، د شوراګانو څخه کتل کېږي، ستونزې به وي، ولی د هر دپاره یم انشاءالله چې ډېر خپرونې برنامې شته دي او اصلاحات به ډېر مننه کوم. ښاغلی اتمر، ستاسو باور لس کاله تیر شول، پرمختګونه شته دي، تاسو هم اعتراف وکړ چې پرمختګونه شته دي، ستونزې هم شته دي. لس کال نور چې تیریږي، تاسو د پوهنې وزارت لپاره څه ډول یا د پوهنې د بهیر لپاره څه ډول انځور لرئ؟ ګورئ، یو خدا خبره ده چې د وزارت مسؤلیتونه دي، مونږ که تربیه به د خبره وکړو، په واقعیت سره تربیه هم د وزارت مسؤلیت دی، هم د کورنۍ مسؤلیت دی. یو وخت کې په اصلاح کې، د اصلاح په ورځپاڼه کې دا ډېر لوی یو بحث و، تر دې عنوانلاره چې څوک مسؤول دی، کورنۍ که مکتب که ښوونځی د ماشومانو په روزنه کې. دا یو ډېر لوی روانشناسي تربیتي بحث هم دی او ټولنیز بحث هم دی. زه خپله یو
سرگذشت است و بزه پلسم صرف ده مکتب که هم طبیبی مکتب که اول نمره هم اگه وقت که ده نوی تعمیر نوی جور شده و ده یعنی یو تفریه و دیده ده پارا چالکان شل دقیه لارشی ترسو چی بیر ترازی و دره بازل تخیزی نو زمانگ یا استاز و اگه ده خدای و بخی نو اگه پا ده برخه که دیر توجه که ده شاگردان تا خ اگه ورکی تربیه ورکی پا اخکت که نو کلا چیزه صرف تا ما وقتل چیزه دنوزم دی باسر ستولی بوشو که دلته ما تا اجازه را نکه چیزه صرف تا لار شم زکا چه ما سیگریت سکلای او اما اگه وقتی ما تویلو که تو سیگریت کشیدی دارد بی سیگریت بیتا امروز با تون از درس محروم بیسازم او سیگریت با اگه وقتی تقریبا یو فیشنی شای و لکه چه دغا نن وز فرمان رواتلای چه چوک سیگریت نیست کلای در دیر خ خبره ده زم دیده خوشحال هم پا دغسی و فرمان بوده خبر پکتن رو سر دوال انزور لاری خبره مونه خکم ده اوز زم هدف ده او چه آل تا زین علکانو چه اگوی سیگریت کلاو خو بابا اگوی سر سیگریت کلاو نو اوز خبره ده ده چه پس لغنه بیا با سیگریت قطعا بند که تردینه نه پور بایاو دارم ده دست کلای ده پا دیم آنا چه اگه استاز ما تیو تربیه برا که پایده آل که چیزه دیو سات نمحروم کلبا او ده غسی پا مکتب که بایاو باز برو ده اخلاق برو نپیم چه استا باز برو شده و کرشتا چه تاسه ده حقوق همسایه څنګه رعایت کوي د مشرانو څنګه سلام واچوئ څنګه ډوډۍ وخورئ په کوم لاس ډوډۍ وخورئ زموږ اوس ډېر کسان دي چې په چپ لاس اوس هم ډوډۍ وخوري دا غر اړخ کسان دي خپل پوښتنې ته وږدئ چې خپرونه وخت بشپړ ختم ده یعنې انځور څه ډول د ستاسو پوهنې وزارت ته د پوهنې وزارت یا د پوهنې وزارت په دغه حرکت چې روان دی زه فکر کوم چې مثبت لوري روان دی ستونزې لري ستونزې ټول وزارت خانو که شتا پا وزارت معرف که بشتا دی پوری پا وزارت که بشتا او لیکن امید دست دهی که دوی پا هم دقه پل بانده مزی نو لس کال و روستا با خ منگا دی نن نبا خیو دی پوری وزارت که اقلی سه دست پا ووٹ که که خپل خبر روان غاڑی چی زرطول خلق دا می گفتن دا دا معرف وزارت پا دیرو کرونو که بریالای دا نمگرتیاویش تا لگا چی یاد مکڑی ټول خلکو نه مغوښتنه دا ده چې دا د خدای قرآن لاره ده ولیږئ ماشومان مو جنکۍ نارینه مدرسې جومات ته مکتب ته پوهنتون ته بیا درته وایم چې هل یستوي الذي یعلمون والذین لا یعلمون آیا برابر دی هغه کسان چې علم لري له هغه کسانو سره چې علم نه لري نه هیڅکله نه که غواړئ چې ښه ژوند ولرئ ښه وخورئ ښه لوکس وګرځئ همدغه علم دی همدغه دی که علم ونه کړو همداسې به درنه درنه کارونه کوي لکه د بیسواد خاله کی چوي خولې به درنتوي وي او پردی ایران کی به د ایرانیانو به مزدوران وو د عربیانو به مزدوران وو د نور به مزدوران وو راځي چې د علم په صدقه د ټول خالق د ځان مزدوران د اسلام لارونی سه خلکو د خدای دی پاره مننه کورونه تاسو ټول ملمنو نړۍ مننه کوم زموږ د خبرونه بلنه مونله او تاسو هم مننه کوم زموږ د بس ملتیا مو کړه تر بیا پر پاک سکتم سپارم الله او مل چکه چاري کورونه این برنامه توسط مؤسسه دیدبان حقوق اساسی افغانستان با کمک مالی آکسفام نویب تهیه و نشر گردید.